ان کدن نہ مخ کے مخ کے اللہ نہ معافی او غڑی نو اللہ رب العزت ادا گنہوں نہ معاف کون کو پرے دا ادا گنہوں نہ پنے کیوں نو کے بدل کی نو بس مو ادا اٹولو طرف نہ تو سو اٹولو شکریہ ادا کو اللہ پاک کو اس جزائے خیر دیر کا اللہ پاک دے کے دے بدلہ پ دنیا کے اندر کا اخرت کے اندر کا حکومت مرگری چ رغلی تو تام اللہ پاک جزائے خیر ویر کا دو دا رتلان اللہ پاک پڑیر سے بنے قبول کا و اللہ پاک مون تولو تا دا خبرہ ہدایت ذریعہ و گرزوا دیر دیر مننا مل منو دیر کسان بدا سی جدال دا ہو وہ خبر ہے کہ افریدی رغلی دی مجاہد افریدی فیملی بھائی لا بٹول افریدی لا با دم خیلی لا بکو کھیلی ہمڑا ٹول افریدی گڑو کچ کما دامڑا کستا چ دیلش کی تاو دمڑا دے دو خاندانی پس منظر ہو شو نو دوائیں دا بہتر رہی دو راجاگان فیملی دا 1877 جے دو نکچ کم دا اپ بریلوی چ گورنمنٹ سرونٹ دا مشران دا پتہ ای بلکہ دا سے کس بنی چ 1877 تے یادی دا ٹول اگے مشرا دا پیدا سویری او پیغه زمانے تے خالی اورل گڑا ہوا یو دی پرول مشین او بلکہ سانو جتا سرکاری نو غریب چ گڑا ہوا اگا ٹیم دا دو دال تر اگلے دن اورنگ کر مائیگریٹ کل دو دے پنڈ دا دن خان دے جلم ضلعے دی او جنگیوا قوم سره تعلق لري او چکلا نه دو دال تراغل دو ټوله دوستیان یې مروتو چې ډېر شو شو خندانو سره دي بیگانا بلش پما ورته له چې تاسو کوم خاندان دورې جا پړسو چې سړی چې سل را ګورې یا تاسو 102 مروته کړې دي ولدا سر هم درځي پورا کړ په دوه را ګو بچ گو نو دا دو د خاندانی تعارف شتالی مفتا خاندان دا پی جی ڈا کران دی پچے دے گریڈ 19-20 پوری افسران دی پچے دیر شریفان خلق دی آج او دے لانجو دے شر پس خلق ندی دا دا دے دو دے خاندان شرافت وجہ دا دے دو شعور وجہ دا دو دے اعلی تعلیم وجہ دا چننا تاس سرا دو آغا سے پکٹ کے نستل تاسو ته چې کومه تاسو نه یو زیاتوب سو وایو لا به غلطي نام ورکو اوس زیاتوب نام نه ورکو ځکه چې اوس بیا هلته سم سل دوره په شی طریقې افراغ دلی سره یې درته معاف کړم زه غلام دستگیر خان صاحب ته دعوت ورکوم چې آر آی سی په مختصرو الفاظو چې تاسو ټولو ته ارکلای وي غلام دستگیر خان صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد و نصلی علی رسول کریم اما بعد زاول ول دا کوم مل من افریدی افریدان ماتا رگلی دی یو گز ډیر شکریا دا کو او ای گز چ کوما دا زہر کلای وای ای گنا ای لوا چ کوما دا ما د ضلع لکی مروت عوام تا او د چور تحصیل سرا نون عوام تا دین علاوه چې ما سره په پاکستان کې په کوم لیول باندې د په دې قربانی شه کوشش کړو چې جو جهد کړو دیگا ہوں جو شکریا ادا کہوں اور بیا شکریا ادا کہوں چې دو ماتا دلتا دیر په کثیر تا ذات سره راغلو او مت زه دې ایګه هم جو دیر شکر گزار یم ما دا جوڑے بندے بما بندے تاس سپتا دا چی میڈیا دورا تو دنیا چی دا سر کس ما تا نشو پاتے چی ما تا دیتا کمپرمائز تا نگرا ما تا دیر دم کی گانی ملاو سلے آرا نمونا کسی سنا پدے کے جو ملاو سلے اور ایگانا بادا شکر الحمدللہ ما یو مقصد ہو چالا تالا ایگا چیزو کامیاب کرم ما چې داسې ځکی دو سره چې دښمنی نورا او نو ما دو سره چې داسې ځاتو کو ما تعالی تعالی دې دو خلکو دې نیوز او ټول تب کې دې ایګه ما ته چې سپورټ راکو او چې کومه دا ما یو مقصد وو یو دې وو چې زبان شوم چې ان شاء الله یو غریب یو او
با دو سرا وہ کچھ درجو مقابلہ کاؤں آلام آتا کمیابی راکڑا دائیو سرا ما پانچائی تا وخداو و انشاءاللہ بمارگ ازم دونو دادی اللہ تعالیٰ پلا سیدا و زیچ کمدا اگن آباد ماری سوچ سمجھو و دو جرگی مروتو جورا مشوران ہو اگا پو مشوری مطابق دو کچھ پوری تلائیو ار ساری سرا ما مشورہ کڑی دا چیزا زب کم لے والبند خیر دیو تا ار تھڑی ماتا ہوئے لہا چھے بھائی بلکل چکار کھوئے او سپ سائی تاری کیسر روانے او ما اگانا بازا ما یو مقصد ما ویلا کہ زماروتو کہ ما مشرانو بچی اور پدے پسکتا چھے ما مبتلا نسی او نا افریدان پدے لنجے کے مبتلا نسی والے چھے دا دعا کو مو جگر روا ما دے سوچ سمجھ سر اداکارو کو چھے بھائی ما خپل قوم بچی او ما تفریدان بچی او ما بچی بچی زیو تعلیم مختصر آئیں رائل بلڈ نف تعلق رہتا ہوں شاہی خاندان میں در شکر الحمدلی رپا پاکستان چھے بلکہ ارے کو نیچے مجھے شکر الحمدللہ ہے سو ممبرانی رچوس خاندان چھے دا اقبل حکومتوں نہ کئی و دو خلقوں بندے انشاءاللہ و تعالی تاسو بالمان نفع خپکے رو ما دان نوات انشاءاللہ پکرورا روپے بندے آچھے کمادا قبول کرے دا تاسو مخافے کے رو انشاءاللہ ما پذر کے ہی چھا بندی چی نصدا صرف او صرف فسادات امن میں خوشتو چی دا گوندو خلکو تا امن جوڑ سی و دا افریدان اے مارو نا دی ماروات اے مارو نا تربون عزیزان دی چی دا پا خولے جی جان جگرے نکی او ما دادا نن چھ کمادا دادا کمچائی کے ری دا ہن خیر متنازع زیدہ ما نخان چاپ اجرو کے پجرگو چھے دا چکمہ دا فیصلہ نکولا اور نمی چکمہ دا شکر دو ماتا درین نواتے ہوشوے پناوران کے پکوار کے جزنانا اور ایران آباد چکمہ دا دو نواتے ماتا چکمہ دا دو قبولے کرے دی یو چکمہ دا پلکی مروت چھے اور دو چکمہ دا تبلیغی مروت چھے ایگان آبادا چکم آدھا زن دا چکم آدھا چکم آمارو تو اما خپلے فیملی تا کمان نواتے را گلے تا دا زن دیر پسر چشم قبول آوان اور دو مکن نواتے مماتا پا گوات پر کسے کیجی اور آ چکم آدھا آدھ مشران مشورہ بھئی چاہ ماتا ستا پورٹ رکی آکا سکی آدھ ایگو لے والدہ وہ بارحال ماتا گدا چیز چکم آدھا نن ندا اعلان کاؤں کہ دو تا مرکس چے تبلی مرکس چے ماتا شای یہ نواتے انشاءاللہ و تعالی ماف کرا باقی دے مشرانو کار دا کہ دے کسو تا ام آغا کئی انشاءاللہ و تعالی زدے فکر گزاری ہوں تا اختیر ما پیر آزام سب چکم آدھا بجے کے روز زادہ کو انشاءاللہ مافی سبی اللہ اللہ رضا دے پارا دا جورا اکرلا اس پدے کسو گنسل دا کنجیس نسل دا او چکم آدھا تا سپدے سپا تیر ما مارا اختیر ما کچھے بجے سے دا سے سرائی کہ دا دے ما خلافی لد حکوم خلافی ایک انا زمگرات پانو دا دے پدے کے میڈیا تیدا وائیو چہ دا سو خلق پر خبرو کے مرضو دا ما امن و فسادات بچکا اولو ندا جوڑا اکرلا او چہ کم اعلام کرامو بجے کے تبلیغیانو کم کرا رضا کر ایک از دے رو پیر ازام شاید دے دے رو شکریہ دا کاؤں چہ پدے چہ دے بلکل مخلصی ما سر اکرلا بلکہ ونڈو مرکز والو او ما پسے دوا دانی دی انشاءاللہ زد خل قوم زد خل افریدانو دی مرتو دی غنڈو شکریہ دا کاؤں کہ زین انفلائی کرن آب یاب ہم لاتا دی سارا کئی او دیر نمیر بانی اوکے السلام علیکم غلام دستگیر سے ابو غلام دستگیر سے ابو ایتا بچائی وفات سوئے دا یقینی خبر ہے چی سڑی زورتا زور ور جی جماغ ہوتا ہے زور ور جی قدرہ پا جذباتو چی دا سی خبر ہے سوئے انہوں مجھے ٹول آزگیر تا سونا معافی وارو او معافی کیوئی پس تا کلا کلا یونیم کس خبر ہوگی کہنا وہی چی وہ سے بھلے معافی معافی امی سارے پار پس تا گیری چی کلا چوک زیر سی چی چور پر زبری کنا آنو معافی واری آنو معافی کیری نہیں واری وہ سے دا کس خلاف کرائر شوری سے پہ انٹرپول را گئے سے دائے موت ورطا وارو سے وہ بڑا پان عظمت دادا چیتے معافی
ډیر خلک داسې چې شر فساد پلاو کولو لپاره کوم قسم خبرې کوي خو موږ مسلمانان یو او موږ د یو انسان پرایمری پرایورټی چې کومه ده هغه مذهب ده سیکنډري چې کومه ده هغه قوم ده په پیمکه چې پیغمبر علیه السلام چې کله عامې معافي اعلان وکړه که نه نو هغې چې این ده وه هغې چې هغه ښځه وه چې پیغمبر علیه السلام تره ول زړه اینه یې باسلې وه او زولې وه اوس زه دا خبره کوم چې یار پیغمبر علیه السلام چې کوم ده الله مو دې معاف کړي دا خبره په خولې نه راځي چې زه ریښه نه ډېر غیرت یم چې زه نه معاف کوم چې زما چې یار دا بده خبره ده معافي چې کومه ده چې دا خدایي صفت ده او هغه مخلوق به په خپل خالق څوره ګراني چې دې الله پاک صفت منه قدم واه زه د مړه لکۍ ضلع عوامي نیشنل پارټۍ ضلع صدر ملک علی سرور خان ته دعوت ورکوم چې هغه راشي اچو مختصر خبرې وکړي ملک علی سرور خان نحمدو نصلي على رسول الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وطول ناول جان طرفنا جدي اپنے لکی مروت دیر کلی علماء کرام طرفنا یہ بابا دا ما دی لکی مروت ټول قومونه مروت بنوچی وزیر خټک دیټنی کونډیان د ګنډپور سردارانو طرف نه موږ ته راغلي میلمانه د افیدو له طرف نه ډېر شکریا ادا کوم ادانم ډېر د خوشي مقام ده یو صاحب د دې لکی مروت او د افریدیو قوم په منځ کې یو اور بلیدو چا دې مړولو کوشش کاو چا دې زیاتولو کوشش کاو نن هغه ورځ خدای پاک را وستله چې د حق فیصله وستله د روغې فیصله وستله د سوخې فیصله وستله دا موږ مروت قوم د پاره موږ د لکی مروت ضلع چې څوره قومونه دي هغو د پاره د افیدی قوم د پاره یو د خوشي موقع ده افیدی قوم افیدی قبیله یو پښتون یو غیرتي قبیله ده یو تاریخ ته د بادري د دلیري د جرأت چا موږ نورو قومونو ته نورو قبیلو ته مثال ورکوو داسې داسې شخصیات چې تېر تللي دي خو بهر علی بابا کوله خدای پاک را وستله شکر الحمدلله داسې غټ جړ په بغیر د علماء کرام د دعوې تبلیغ مشرانو له وجې نه د علماو له وجې نه د خاندانانو مشرانو له وجې نه نن خدای پاک دا سره په وجې باندې کړل د دوه ټولو د ډېر زیاته شکریا ادا کوم د غلام دستگیر د مرحوم والد صاحب مایلستا سوار وډو هغه زه بیا بار بار نه دورو کوم یوری بیا جان طرف نه د لکی مروت چوره خاندانونه چوره قومونه دی غل طرف نه د افریدی قوم ته مبارکي ورکوم والا پاک داسې وکیا داسې وکوا بیا چا په ما چې نه کې راوستله ډېره مهرباني ډېر ډېره مننه دي سرور خان ملک نصر اللہ خان تعارف محتاج نہ اللہ پاک عزت و خلے جوانی ور کرے دا زغی تفاس کہ اونچا رائے سی او اول نہ دا ور سرکار چ خبر بکا میں کیا دا بے کسو اٹھ دگی کم بڑا غیر او مختصر خبره بکیا جامع خبره بکیا اکسل خبره بکیا بسم الله الرحمن الرحیم دی طول علماء دی مرکز کواد
اور سرا ور سرا دیمور نورنگ علماء کرام او دی کواتو تول درا تمخیل مشران او دی مول مروتو سیاسی مشران کشران تولتا پجمع سرا اسلام علیکم دانانا کما مخلوق پوی جی سوائی دا زادی نانا اللہ پاک دیر یو رحم دا ای دو مسلمانو منچه و دی خیر خبره دا و دا کسا دیر وقت نی چلی دلا مرد مروتو تا دیری کسی که دلی افریدو تا دیری کسی که دلی و جنگ جگڑی سی دا کسی همیشه که سی چه دشمنی رای سی علی سرور خان ویلا چا ور پچه پلاو چا جوڑا کولا و تو طول دوائی چه مرد مسلمانیو یو وا کیا جوڑا سی اچانک ایک سیڈن ہو سی بیدہ سڑائے خیر پچھے جوڑے بھی گورا تاتو مر چورا لیمان جمع دی چورا مخلوق جمع دا چورا عوام جمع دی ٹول عرشی نہ خبریو چه شیطان اخفل لار دا دی مسلمانی اخفل لار دا یو وا کیا یو تکلیف جوڑ سو یو دا سی مصیبت جوڑ سو بیدہ چوک اور نپچھے بھلے بھی دا تاسو مر پسنا نہیں دار قوم چه آر کیشے دالنجے پنجے لگیا دی افریدی پښتانه دي درنه خلک دي یو وچه دالان جه پنجه لگیا دي موږ مرواتو شي لگیا دي فار سړی تا زدا وایو چې چیر د اور بلی لړدې عالمانو صاحبانو مسلو ته تبلیغ ولو ته ور نیسی د به دو تار شي پته لگیا دي ډیر خلک داسي جګړه شوري سي به چو ګور پشه بلوي د اور بلون د شامر کری دي په دغه خدا تبلیغ ول وتلی دي د عالمان مندرسې دا طالبان جوړ دي چې د شیطان ما منو د سیخ لارې ترای سو د چا نبی لارې ترای سو د الله پاک حکومت ترای سو په دې لارې لګیا سو د عمر تیرې دا والله کدالن جو چې چا شیطان تو کو پېخ تیرې دي او کچا روغ او کړه پېخ دا عمر تیرې دي خو الله پاک دې تخفل اعمال لیکي کښې کړي سبه ته ملاوي دي کبه کړي پاتو ته ملاوي دي ډېرې کیسې تیرې دي دا په میډیا چلې دلا شکر دا جوړه وسلا الله پاک یو رحم وکړو جوړې ته رحم وایي الله پاک دغه سړیو ناراضي سو د مروتو ناراضي سو د افریدو قوم ناراضي سو هلته ان نواتې وکړې د میډیا چې لګیا ول چا چا خبرې کولې موږ به کله د فیسبوک کته الټا الټا خبرې کېدلې ا پښتونوالې خبرې کولې چې بېدالې نه راغلې بېدارې نه راغلې ګورا دا خبرې ښې نه دي په دوه کې سوچې په فیسبوک ډېرې خبرې ورکوای سي نور ورکوا نور کیسه کوا جان ما شمرا وا پتګه سیاسی جنگ ما کوا دو کسانو چې اور ما بلا وا پتګه باندې جان ما شمرا وا کمر وته کا بریدا ایک بمچا ایک هټګه کا وزیر چې چوکې چې مسلمانې په جنگ خبرو چې جان ما شمرا وا پتګه ګړو چې په دې رقم کوا چیرته شرارت کیسه یا پټوا نه نه افریدو تا زپزړ سره خوشم دیت وایه چه دوست مود مروت پا گوات چولی کرو دیو جنه نکر چولی چه اپریدی زیاد پا گوات جوڑه کولا نه نواد دیگه کولا و چونکه مود مروت پا گوات چه وسی دا وگیا پا گوات چه وسلا دا گمه خبر چه وسلا اینه حال تیه نه نواد دیو کرلا خلقو غلطی شوار کو دا غلام دستگیر خان گوره پا خبلا تاستا بیانو کشه دا دریه من نواد دا زده افریدو یا تا بار بار سلام کهو چه دو مور دری وری ننواتی وصله کنی دری وری ننواتی چا کردی دی و دو دو شکریه دیا کهو و دا طولو مروتو اوندو کمو توایو چه جنگ جا گڑه لگی آئی که دی جنگ جا گڑه دا سیده چوک نوایی یلی علیمان صاحبان طول موجود دی پیغمبر علیہ السلام دری سوالو ناو کرو وی او سر قبول کرو دو تیالا چی ماو مچه دی جنگ نکی دی و تیالا دا سوال دی نکب نیل دی جنگ بکی دی جگڑے بکی دی و بیا با جوڑے کی دی و پا جوڑے اللہ پاکو دیر خوشا لی دی دیر تولو مشرانو کشرانو شکریہ دیا کہو و کچھ دا سے غلط تکای خطلائی مافی وارو و السلام دابو نبی اللہ خان صاحب ہو اللہ پاک پتہ باندې میرا بانی کرے دا او سرے سے اٹھلی ایڈیر اگاٹا جوڑا کرے دا ایڈیر اگاٹی بدیانے میں اللہ پاک کی پارچہ باندے دا سے میرا بان سی مڈا دلخواز ہو یو بل بسر ملک علی خان صاحب نام ہے دا
یو نر پښتون سړی دا او حقیقت خبره دا ده چې د رازګار فیملی سره د کوم کوآپریشن وو په سوشل میډیا باندې په پریس میډیا باندې په الکترونیک میډیا باندې او داسې بار بار په تلګ راتلګ باندې هغې ته سلام کوم او بیا ورسره دا وسف چې ده چېرته د سر او فساد خبره نه وکړه خبرې ډېر زیات خلک کوي کیسې هر چا ته وردروي خو جنا خلک په سیخې لارې روانې جنا په کډې روانې د چا خپل دای چې تا روغې طرف ته بونجي چې په شر او فساد دې نه واړوي نو علی خان صاحب په دې کې ډېر زیات کردار و د ملک علی خان ته خواست کوو چې دای رای شي او مختصر خبره کې ملک علی خان صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین قابل سب احترام دیمجو دل کی مروت علماء صاحبان لکوٹ نا افریدو خاندان سرا پنواتے رغلو پنجیرو نوجوانانو حمزولو کشرانو او دے پورا لکی مروت اقوامو حاضرینو سامعینو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دما عزت مندو دا سیاسی جرگا یا جلسہ ندا ہو ضرور با سوایو چھے دعوت راکو دما ورو تاسو موږ د کلمې په بنیاد باندې ورونه یو ایغه کلمې په نسبت موږ د غلام دستگیر خان په دغه نقصان باندې زړه سره خپولو خوش چورا پیغ نقصان باندے مستدلی صدمہ وا نند غف صلح باندے ایغور خوشحالی مستدہ ولی چی اللہ پاک شان و ظاہری شان و شوکت تا ظاہری شکل و صورت تا او ظاہری پیسے او دولت تا دے انسانیت حسن او دے میرا لقب نہ دور کرائے انسانیت حسن او معراج نور صفتوں نہ دی چھو خو قوت ایمانی دا چالو دولت تا نیت تا چه فیصلے با پنے تو کیری دالوی دولت تا او افو درگزر صبر و قناعت تا چه دی اللہ تعالی صفات تی دا دی ارچا کار ندا مشرانو دی علماء پو مخشے اگا خبر کول تے دے علمانو ما تا دا سشکاری لکہ زچے دے مرک مخشی ٹیوے بلوان خودیو مسلمان پہ حیثیت دو روایو چکلت تا پخپل تخلیق چی اختیار نستا چکلت تا پخپل تخلیق چی اختیار نو بیت پا مرک باندے گوتے والے پورتکوے پشو بدو باندے گوتے والے پورتکوے
چې دا سړي وای او دا سينه وای سړي د قضا په فیصلو چې کوته ممایا وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله كتابا موجلا یو زهرو بغمری خو چې امر الهی تر څوره پوری نه او د مرګ وخت هم مقرر ده د ما عزت پندو اگر ټول خلک چې د غلام دستگیر خان او د افریدی خاندان په دغه معاملې له اوله واخله تر ننه پورې څه قسم سپورټ د یو بل خاندان کړی ده هغه د ستایلو حقدار دي او د ستایلو قابل دي هغه که څوک دلته ستا او که دلته نه ستا د مروتو کښلي کښلي مشران خانان علماء کرام سپین ږیري دې په جېشې ډېر تګدو کړی ده افریدی خاندان بار بار د روغې کوشش کړی ده عجزی کړی ده رحم غوښتی ده غلام دستگیر عجزی قبول کړه الله ورباندې راضي شو چې الله ورباندې راضي شو که تاسو مشتی دی الله مخلوق ورباندې ناراضي داشن کوي نن الله تعالی رحمت دې مجمع ته متوجه ده او شیطان ملا ورباندې ماته ده نن آخلک که په دې سرخې باندې ناراضي زمای نام نه ورکوم نام یې بل ده داشن کوي دا د الله نه معافي وغواړي اخیرا چې ولې چې ګرمي ده افیدو کوم به بیا هم واپسی سفر کوي چې څنګه دو په خیر سره دلته راغلي دي الله دې داسې بیا په خیر سره کوهر ته ورسوي خو دوره وایې چې د څرنګه غلام دستگیر خان دو معاف کړل اگر رب العالمین اگر رب العالمین فیصلې خو به دې قاتلو او د رب په منځ بیا معاملاتو په یغې دنیایي دغه رب ته مې سوال ده چې ربه ته خو عاجزي خوښوې ته خو عاجزي خوښوې چې موږ ته عاجزي وکړه او خاندان عاجزي قبول کړه ربه ته دې بیا فریدي دا عاجزي په اصلي معنو چې قبول کړې او هلته مقام بلند کړې او معافي کړې او سزا مکې ور و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین السلام علی خان صاحب جنا مل مانو جی جنا کسانو ہے جی یار بیڑا کو نا وقت مڑے ما سوچو تو واٹی چ گرمی دا او جنا خبر دا سی داس شخصیت دی چاغا نظر انداز کوا اینو سے دے مڑا لکئی ضلعے ایم این اے شیخ الحدیث والقران مولانا محمد انور صاحب تشریف راوړی ده تاسو ټولو ته واسطه چې د په تعظیم کې ټیک شو شیخ الحدیث والقرآن حضرت مولانا محمد انور صاحب نحمده ونصلي على رسوله النبي الكريم اول ما دا ميدان مبارك سيدي قبوليت ول وقتايدي دي تاسو موږ دلته جمع کېدل ټول امت مسلمه پارا دي زړو دي مينې محبت خري او ګرامې عزتمن اول دي چې دا مسله راغله حضور صلی اللہ علیہ وسلم آوائی دے چکی دا تک عذاب لکھانا نہ پڑے چاہتا وہ درے دل پہ دائے ناس دا دائے دریوی تبا درے دے اسلام کی اجازت نہ سکتا اسلام کی
دی بل قدر رجان نچیک گنا تاسو ما تا ناس دیو زما ودر اول ما تا مئی عزت را کرا تی دی دو عزت بدلی گنا نم ما تا خوشی محسوسی گی چه خوشی حضور صلی اللہ علیہ وسلم تا اما ترغیب اللہ تروخ اللہ طرف تاری او بیا دی اللہ معافی مثال رو تفیش کری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ اللہ دی انسان کو توبے او دی مجرم پا معافی چورا خوشحالی دی تاسو انسانیت مطل چی وی سبق زدکو وی یو انسان چی جنگل چی روانی بیابان چی داس موسم دی گرمی سورلی انتظام نو اوشانو اوشی اوبو تڑلی دی او خوراک تڑلی دا اوش ور نورک سلائے دای جنگل چی پریجی نمر اخیست ہے دا تندی اخیست ہے دا وار خطا دای او بوٹی لاندی چل ماستا سترگی پچیس لی لجان نئی ایل خطا لی دا چی سترگی اخلاسی لی آبا اوش سر تولار دا وی دای انسان با پت اوش من دولو چور خوشا لیجی مجرم بندہ پا معافی خوشتلو دا لدین ازیت خوشتلو دا کون سبک را گئی ویو انسان چی غلط ہو کی بیو ای اللہ مانا خو گناہ وصل تم ای رب معافی رتا ہو کی اللہ وی دا انسان ما رب گنی جانی مجرم ہو گنی ما دے معاف کرا سیکنڈ بنی تیر سو ہے دنا بیا جرم ہوسی بیا اللہ تا متوجہ سی بیا وی اللہ ز کوئی انسان اٹکی ما بیا جس مختصر ز کوئی انسان کو ما شیطان مسلط تا ما نہ شیطان یو غلط کر وا کیتا ہے کو تا میرا بھی یہ غلط کر معافی را کی اللہ وی ما رب کنی اما فی غوری ماف میرا تر قیامت و راجی پورے انسان نا دی غلطی کیلی کچھ پخبل غلطی پیش مانی جی اللہ خزانو چی دی مافی والا دروازہ خلاص ادا شیطان خلیتا سگی آچی دلی دی تای با انسان مافی شکر دا الحمدللہ نن چی چان غلطی سوی وان جرم سوائے وان نندی ما علاقی از مکیتا اللہ دربار چے و بیابان چے ناستی و ای مرن غلطی سویدہ نو دے دوئے دقا کردان دائی دی انسانیت او دی مسلمانی صفت تی دی مولا تاسو تا دا صفتر نصیب کی چے ہر میدان چے ہر ماحول چے چے مرن غلطی کیجی میں مدی افتای غلط و خلق غلط ذات چا شیطان دا او غندی پزید نا پدا رہی بلکہ افتای دی توفیق را کی جی کخل غلطی پیشمان نو دا ڈالا مبارکی ورکو چی نو دوی پیشمان سلل کخل غلطی توبہ کاجی معافی غواجی کم مقتل کوروال دی شابار شاہ بپوائی انشاءاللہ چی کم دی معافی صفت اللہ دی خدای والتا سوا مجھ مختب بیانا والا ہے خود سبا کی راکا والا ہے چی دا صفت پتا سوا مجھ خلو من ما علاقی والو اگا صفت خپل کرائی دا زبا دوارو تا مبارکی ورکاو چی دا صفتی نو مبارک سا خدای تعالی دی دا تا سوا مجھ جمع کول صرف دق جی پارا نا طول امت مسلمہ پارا دقا سی دی اتفاق او دی سلح ذریعہ وگرزی و آخر دعوانا ان الحمدللہ جزاک اللہ اللہ بمگا خور گران ایمینے سے ابو ایمینے سے اب تعالیٰ پاک دیری زد ورکڑا ہے دا او
اپری دوی خوبا جی چوک پاس کری خدا سے خلق مروتا جو دیرو چی امینے سے ویلی دلائن اوپا دا نام مین ول او مولا دیر فخر پکو دی تاسو احمد فراز زوی چکم دا شبلی فراز دا بکسا خرابا دا بکسا پارلمنٹی چینو بیا مولا شیخ انور سے اب تا گورو چی دو خونو پیسے لگا ولی دی نئے گاڑی پر ولی دی نئے چاہتا خواستونا کنی دی او آدا خبره کوي ما په خپل نوم کې مروا ډېر غریتی کوم دا ډېر عزتمن کوم دا کچیرته دولت ته کورته کې ستلای به بدو چیرې و خان ته ووټ ورګړاو او الله دې ته نور قدر ورکړي الله دې نور عزت ورکړي کم از کم موږ هر ځای سترګې په چیګې دي د افریدو ملګرو تر خپل حاجی زرخان صاحب ته دعوت ورکوم چې خپل خیالاتو اظهار وکړي حاجی زرخان صاحب نحمد و نصلي على رسول الكريم بسم الله الرحمن الرحيم دما مشران و مخترم علماء کرام عبیاد مود مخترم بزرگان صاحبان بالخصوص که مود در آدم خیل د پردی قوم دے طرف نہ چکم مشپنگیری مشران رغلی تاسو دے مروت قوم کم سڑائی چروی چت شوی دا وگو دے مو دے پردی قوم کم استین وکڑا کم درنوی تاسو ملا راکڑا مو ی دې درنوي او دې ستاینه دې او پردي قوم دې طرف نه دې تمام مشران او کشران دې طرف نه زه دې تاسو ټولو دې علما او کرام بالخصوص چې د کوم ورور سره دې مو دې افریدي خبر را غلی و پا دیر خیر طریقی سرا او دیر پشان و پشوکت سرا دا خبر حل شوا نن پا مغی پیسلی که افریدای و مروت کام پای وزه بانیو مو که با وود کی دا غلطه کوی خمو بخپل کې کوشش دا کوو چې موکونه وکړو ورکه مې شاله پر نادان وي نه پويږي ځواني ارسلې تر کړې وي زه بیا هم د مو دي هغه غلطه چې کومه د مو دي افریدي قوم نشوي دا بیا هم زمروت تمام قوم دا د افریدی قوم د طرف نه مو بیا معافی غواړو و ان شاء الله رحمان چې تر د اخیره وخت پورې به د مروت او د افریدی قوم د دوستی د خپلوي د به قایمه و دایمه وي او مزید گرمی دا علماء و کرامون خبر اکڑی پا دی خبر چکو مجرونا هم پا دنیا و هم پا خیرت کی ملوی گی آغا دی دس خالق و دس کائنات و لسر دی چه آغا خو پستره که گی نه خو جسه دیر کلو باز دیر کلی دی نو آغا خو بیاد خو لغونی دنیا که مولا او سلا او لک سوچ کول پکاری او کچیری جذباتو نمو کارو آخستا نو دنیا مون خراب شی و خیرت مون خراب شی زبیا هم دیا پریدی قوم دی طرف نا دی تمام مروت قوم شکری آده قوم او و سلام رحمت اللہ اللہ مایک وقت مرحبانی جی ملک صاحب دیر دیر مننا پروفیسر صاحب ملک مکمل خان تا
سوال ده چې ا خپل خبرې وکړي په اول نه ورته وویل چې لکې بیلانډې کوي جی دا له تاسو خو بلاډ په نورنګوالو به بیا چې کومه ما سره ګډ وډ کو ارې وای ما ګرمي کیږي ارې وای ما ګرمي کیږي او مړۍ تیار ده بیا مړۍ پوی چې کله تھوڑی ورتي کنه بیا سوچ بھیجا ایسی نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جماعه گرانو علماء پختانو مشرانو کشرانو دکی مروت ټول کلی خلقو رغوندو السلام علیکم دا پروفیسر مکمل خان افریدی پکوارد پوز ریجویٹ کالج کے ہم فرمولا دا فخر حاصل دا چه زه چې بچپن کې هم نو زه به په دې علاقه کې وم کبډي کوله او کیلونه مې به کول کونلي مې به کوله تاولا جان خان د خدای وبخښي د هغو په سویرې کې بابوی صاحب د ککي والا ارجمند خان دو او بیا ملا خدای پاک ښه علما دې مروتونه را کړي موږ شکر د فخر سره ویلی چې دمو محترم مولانا صاحب دمو حاجی بدر صاحب کې ملا درس و تدریس قاضیانو مدرسې کې د دما د منډی وا مدرسې مشر مولانا عبدالمنان صاحب کوا پات کی خدای دی بخی کا ژوندۍ وي خدای دې نور ژوندۍ کی ملا خدر و تدریس را کړی بیا د ډاکټر غلام احمد صاحب د فزیک کو پروفیسر او ګوملی نرته کې نو زه حقیقت خبره ده چې دا مروتو علاقه خپل کور ګڼم او زه پې فخر کوم او دومره جذبو کې سختې خبرې ضرور کړي دي خو سپکه خبره نه ده کړې چې دا د دو د ذهنونو او د اعلی اخلاقیاتو مظاهره کېږي رونو مو پښتانه هر ټیم جنگ حالت کې دې ټیم هم ښه جنگ حالت کې افغانستان دې مڅه شو دا قبیلی علاقې دې مڅه شوې خو دا یوه خبره کوم چې زخمونه په مرهم جوړیږي په مرهم پټی جوړیږي زخم په زخم نه جوړیږي د زخمونو سری وینې چې په لمنو ولګي اعلی منې بیا په سرو وینو نه صفا کېږي هغو له د رحم او د خیر اوبه لګي نو دا ډېر شکر ده چې دمو دا بچینه غلطي شوې وه او موږ تاسو له یو ځل نه چې بیا به هم رسو دمو تاسو د ورورولۍ به قایمه دایمه وي او موږ تاسو نه بیا هم د معافي خواست کوو چې موږ تاسو د ورورولۍ پښتونولۍ اسلام دا قایمه دایمه وي ډېره شکریا ډېره مننه الله مو عزتمن کا قدرمن شو زه مولانا صاحب له خواست کوم مینست بودا محترم چې دعا وکړي او روټي تیار را کړي ګرمي ده مشران اغلا پروفیسر ته تاسو روزه پورې صبر نکاو کو چې ته خبره وکړې کومه مړې ډور پیډان دی کړو مړې ډور اوسه وکړ نه دا چې تاسو راغلو په مخ مړې پرو ته موږ به سره راځو وځه او ګوري او یو نظر ځان ته پام شي مان بنو وړي ما د ګناونو حساب جناب راجا زرباشه صاحب مروتو بیٹنو نسخیلو ممخیلو لیکن مروت چی سور کمون دی دی دیرے نواخلا دی کراچی نواخلا تر خیبر پوری او دی کوٹی بلوچستان پوری چی سور کسانو مصرا قربانی کرے دا ما سره داسې الفاظ نستا چې زه دې غا شکریا ادا کړم جنون کومه ورځ چې کومه دا دا ډېره د خوشي امکان ده موږ مستنو چې مروت کوم چې یو خبره ده وای چې سل مړیو کې بیا به جوړه کړی و الله تعالی دوره گئی پر رکھلی نو دې سوخه چې خدای او رسول رضا دے پر ایوہ دے شیطان رگی دا پر شیطان رگی چے کمیدی نستا او دے اللہ رضا او دے خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم رضی کولو چے خیر و برکت تا مرشد دا کمہ خبرہ کرے دا دا مرد اللہ او دے اللہ رسول دے پر کرے دا پس افریگیانو مو کرے دا زہ چے دا کمہ ننوازے رگلے دے افریگیانو دا صرف ماتا ندر اگلے دا د کراچی نه واخلا تر خیبر پورې پټه بلوچستان پورې چې څور علاقې دي او ما بچی ته ویلی دي چې دا د پاکستان بچی ده
مروته ویلی چې دا دې ما موږ بچی دا زه دې ټول شکریا ادا کوم او دا کوم کسان چې راغلی دي ننواته دا ننواته ما په سر سر کو قبول ده د ټول مروته نیلی طرفه د لکې له طرفه د ټول پاکستان له طرفه خپل خاندان له طرفه خان خوانین در له طرفه ټول له طرفه ما قبول منګره دا الله تعالی دې چې خیر او برکت وکړي ډیر ډیر مننه حساب پر دې باندې دا درې جلور کې سانو چې دې په دې سوله چې ډیر زیات کردار ادا کړو او هغه نام کې نو خپل دا به حکومت وکړي پیر ادم شاه صاحب ملک سعد الدین او ملک خان الدین صاحب هغه ډیر ډیر شکریا چې دوی خپل نیک قدم په دې چې پورته کړو او آغاز کړو خدای پاک کامیاب کړو زه اوس باقاعده دعا دې لپاره مولانا عبدالغفار صاحب دا سوال کوم شربت خان ہوٹل والا شربتی ہوٹل والا شربت خان ڈیرا ڈیرا مننا اگے دی جو ڈیر کردار ادا کڑا کنور چا نام مول نہ ورتلا ہے مست یاد نہ دی اگا ٹول مننا چ چا روک طرف تا مثبت قدم بجا خسے دا اس دو غفار مولوی صاحب دا ادا سوال کو چا بل جی چینا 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 چا اگا دعاؤں کی غفار مولوی صاحب آمین. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا الله مظفر ادم علیہ السلام ہم تا ترجو وکڑا اللہ تعالی وتا ما اعلان وکڑے مر اگر اولاد مون وقت گانی کیجی اللہ تعالی دے رحم دروازے تا دروازے مستخلاص دی اللہ تٹم تا تا کو تر گردے دی بہتر ہو کر دی ورج تے معاف کرے اللہ مستعطا دے مسئلے معافی پر اللہ تے مر معاف کی داجد بندگی ممرد دا معاف کے مغفرت نصیب کے اللہ چوک چوک ایغا پر سبب کر دلا دا اللہ ایغا پسماندگان راضی کر او ایغا تا معافی اعلان وکڑ اللہ دا معافی تقبل کے اغا قاتل تا مغفرت نصیب کے اللہ دا گناہ ور تا معاف کے دا نویات تقبل کے یا اللہ دو صورت رن نویات افریدی قوم وکڑا اللہ دا ٹول قبول کے اللہ دو رغت عجزی وکڑا اللہ ٹول عجزی قبول کے امروت خلق کو صورت الحمدللہ دے دو تے معافی اعلان کو دے خلق کو چا دغه مشورے ور کر دی اللہ چا دغه چا خیر کو شو نہ کر دی تبلیغ والوں ملگرو وغیرہ اللہ ان دغه ټول خلق تو لو رج اول نہ تر اخر پورے چا چا دے خیر کو شو نہ کر دی اللہ ټول تو لکو کروڑو بدلے اللہ دنیا چ ورت نصیب کے اخرت چ ورت نصیب کے اللہ مسلمانانو چیر تے اختلافات بھی اللہ جوڑ صلاح سرا بدل کے سوچ دے مسلمانانو من چ خیر پر کو شو نہ کر اللہ بچے کامیاب کے اللہ ٹول مسلمانانو دنیا شائستہ کے اللہ ٹول مسلمانانو آخرت شائستہ کے دال ترنگ اللہ پاتے و نیک نوچ دے سر جمع کو دو مسلمانانو خیر پر دے جمع کو اللہ مرنا بات پہ جنان چمو سر جمع کے امین دب پر زندگی تر مرگ پورے پہ اتفاق سرا اسلام پہ تعلیمات و نصیب کے اللہ امت مسلمہ چرتا پریشان حال بھی اللہ ٹول پریشانی عافیت سر بدل کے اللہ افغانستان ملک سے ہم دا امن اللہ نظام اور دا علماء کرام و اللہ حکمت دائم قائم کے اللہ اندہ پر اوپر تسلط نہ اللہ افغانستان حفاظت کے پاکستان حفاظت کے عرب ممالک ہم دے کفر پنجے نہ اللہ تا آزاد کے اللہ حرمین شریفین تا آزاد کے مسلمانانو پر من سے پخپل من سے اللہ یہ جوڑ اتفاق نصیب کے اللہ کافر و تول ہدایت نصیب کے کا ہدایت تے نہیں تے کلا اللہ مخچم ذکی نہ سنگ تکے او مت مسلمہ پر من چاہے مشاہ جوڑ اتفاق محبت زندگی نصیب کے پاکستان دے امن کلاو گرزیا دو ملک دے اسلام بول بلات نصیب کے درو دیوار تے حفاظت نصیب کے راتوں کو خلق ہوتا دنیا چے آخرت چے بلکو کروڑوں بدلے نصیب کے او تے مجمع دعا گا دے اللہ تو امت مسلمہ پر بارے چے قبول کے اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الاخرت حسنتا وقنا عذاب النار.
مړی بندوبست وای خوشی.